چې غم او درد یې دواړه د ولس سره شریک وي یتیم ولس د پاره داسې نر سړی پکار دی یا یې غریبي شي یا یې غم وګوري خلک لیوني شي د ښاره ځي ډېره مننه سا لکه شګه د صحرا زما په لاسو کې وه خو بې اختیاره مې د لاسو نه وتلي هم ده تیارې چې کړي روښانه لکه نمر سړی پکار دی د خاورې له بابا لکه عمر سړی پکار دی چې غم او درد یې دواړه د ولس سره شریک وي چې غم او درد یې دواړه د ولس سره شریک وي یتیم ولس د پاره داسې نر سړی پکار دی مننه چې غم او درد یې دواړه د ولس سره شریک وي یتیم ولس د پاره داسې نر سړی پکار دی چې ډار له چانه نه کوي او زړه یې د زمري وي چې سر د دښمن مات کړي زړور سړی پکار دی مننه چې ډار له چانه نه کوي او زړه یې د زمري وي چې سر د دښمن مات کړي داسې چې سر د دښمن مات کړي زړور سړی پکار دی زمونږ وینې او غوښې په ډالرو باندې بلوري زمونږ وینې او غوښې په ډالرو باندې بلوري صفا وایم پنجاب نه د خیبر سړی پکار دی مننه زمونږ وینې او غوښې په ډالرو باندې بلوري صفا وایم پنجاب نه د خیبر سړی پکار دی صدر صاحب غزل مطلع تا یې وخوړل سرونه انقلابه چا چې وکړل غیرتونه انقلابه جهالت که د انپړو نه خورېږي تا مات کړي قلمونه انقلابه په خیبر او په افغان د طوفان راوړو په خیبر او په افغان د طوفان راوړو ډېر د وسول چینارونه انقلابه مننه ډېر د وسول چینارونه انقلابه که کفري نړۍ یو ځای ده پښتنو ته که کفري نړۍ یو ځای ده پښتنو ته خپل یې وکړل توانونه انقلابه مننه که کفري نړۍ یو ځای ده پښتنو ته خپل یې وکړل توانونه انقلابه ډېرې پیغلې د کړې کونډې ظالمه ډېرې پیغلې د کړې کونډې ظالمه شول یې خاورې امیدونه انقلابه مننه زه نظار د خدای نه سوله بیرته غواړم خدای ته کړم دا سوالونه انقلابه غزل دی چې راشه کنه تا پسې دلداره ځي اوښکې راشه کنه تا پسې دلداره ځي اوښکې مې د سترګو بې اختیاره ځي اوسنا څه وتلی خو لږ پاتې دی څنا څه وتلی خو لږ پاتې دی غم مې د زړه نه په کالا راځي پاتې دی غم مې د زړه نه په کالا راځي او غټه قرباني د جونو دغه وي خو کلی پرېږدي او د خپل پلا راځي و یا یې غریبي شي یا یې غم وخوري یا یې غریبي شي یا یې غم وخوري خلک لیوني شي د ښاره ځي ډېره مننه یا یې غریبي شي یا یې غم وخوري خلک لیوني شي د ښاره ځي نو ستا په دې ښایست پسې برباد دي شم ستا په دې ښایست پسې برباد دي شم څه ښکلې رڼا دي د رخساره ځي او څنګه چې ماشوم مې مور پسې روان څنګه چې ماشوم مې مور پسې روان داسې مې دا زړه در پسې یاره ځي مونږ غریبان یو په ارمان ښیو مونږ غریبان یو په ارمان ښیو ستا رشته غوښتوله خو مالداره ځي مونږ غریبان یو په ارمان ښیو ستا رشته غوښتوله خو مالداره ځي او مړ شولو په تا پسې ته نه راتلې دغه خلک ګوره د انګاره ځي ما که د هرې حادثې ځنې ساتلي هم ده ما که د هرې حادثې ځنې ساتلي هم ده خو زندگی مې په خپل لاس باندې وژلي هم ده ډېره مننه ما که د هرې حادثې ځنې ساتلي هم ده خو زندگی مې په خپل لاس باندې وژلي هم ده او سا لکه شګه د صحرا زما په لاسو کې وه سا لکه شګه د صحرا زما په لاسو کې وه خو بې اختیاره مې د لاسو نه وتلي هم ده ډېره مننه سا لکه شګه د صحرا زما په لاسو کې وه خو بې اختیاره مې د لاسو نه وتلي هم ده او لمره شعر دی چې د سینې درد به مې ښه نه شي ما ته داسې ښکاري صدر صاحب د سینې درد به مې ښه نه شي ما ته داسې ښکاري زړه مې سېزلي هم ده یاره ما وهلي هم ده
مننه د سینې درد به مې ښه نشي ماته داسې ښکاري زړه مې سېزلي هم د یاره ما وهلي هم ده او غزل دی چې زړه د وحشت د کربلا نه به راوځي که نه زړه د وحشت د کربلا نه به راوځي که نه د ارمانونو د دنیا نه به راوځي که نه ډېره مننه او زه هم تیار یم او پتا هم نوره نه ځایږي تصور صاحب زه هم تیار یم او پتا هم نوره نه ځایږي تورې تیارې د دې رڼا نه به راوځي که نه زه هم تیار یم او پتا هم نوره نه ځایږي تورې تیارې د دې رڼا نه به راوځي که نه او څه ابتدا څه انتها مړه ژوند لاړو تیر شو څه ابتدا څه انتها مړه ژوند لاړو تیر شو د ابتدا او انتها نه به راوځي که نه څه ابتدا څه انتها مړه ژوند لاړو تیر شو د ابتدا او انتها نه به راوځي که نه او شعر دی پکې لمره چې په منتظرو نظر وکړه چې له ځانه تنګ دي په منتظرو صدر صاحب په منتظرو نظر وکړه چې له ځانه تنګ دي مرګه د ژوند د اژدها نه به راوځي که نه ډېره مننه په منتظرو نظر وکړه چې له ځانه تنګ دي مرګه د ژوند د اژدها نه به راوځي که نه او لکه چې څنګه د خوشبو د هواګانې راوړي دلګیر صاحب لکه چې څنګه د خوشبو د هواګانې راوړي معجزه وکړه د یو خوا نه به راوځي که نه ډېره مننه لکه چې څنګه د خوشبو د هواګانې راوړي معجزه وکړه له یو خوا نه به راوځي که نه او نواز صاحب اوښکې راووتلې سترګې خو مې سپکې شولې اوښکې راووتلې سترګې خو مې سپکې شولې درده د زړه د دې درزا نه به راوځي که نه ډېره مننه اوښکې راووتلې سترګې خو مې سپکې شولې درده د زړه د دې درزا نه به راوځي که نه او مقته ده چې معاذ به تېر شي له خپل ځان له خپل اختیاره یاره ته د غروب د مشغولا نه به راوځي که نه ډېره